د خاورې تاغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یریږي ولې دا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یریږي ولې لا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي او پلار د بچي سره دا سختې دی له نه تېروي چې دی واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي چېرته کې زه دې ورته ووایي نور پوهېږي که نه چې خپل ضمیر په انتظار پرېږدي دا ولې پرېږدي او دوه درې شعرونه چې د خودغرضه جپاکاره یریدلی یم ډېر خپل مطلب یې دی د یاره یریدلی یم که ټوک ډوډۍ خورم په بدل کې ټوپک راکوي د خان حجره کې د بیګاره یریدلی یم مور مې ویل تا خو د شپې په خوب کې چغې والی ما ویل راتلم بیبې په لاره یریدلی یم زما په سر خلکو ته مه وایه چې دا داسې دی زه ماشوموالي کې د پلاره یریدلی یم او د که زړه رضا شو پښتنه ژبه ګویا نه شوله د خپلې ژبې د انکاره یریدلی یم او د هړ په سرو غرمو به ناست وم د دیدن دپاره ضمیر د هغه انتظاره یریدلی یم چې څه خلک یې نه ویني په زړونو پورې سترګې دي شعر له مې راوړي په لفظونو پورې سترګې دي هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته د دې خلکو په سټونو پورې سترګې دي زه د شپې درغلی وم سهار کلی خبرو بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي او سترګې که یې ولیدې زمانو بیا به هېڅ نه وي مړی بس یوازې ستا په روڼو پورې سترګې دي قسم دی سترګې که یې ولیدې زمانو بیا به هېڅ نه وي مړی بس یوازې ستا په روڼو پورې سترګې دي او ټوله شپه تې سترګې پټې نه کړمه خدای ګو بس خدای ګو چې زما په ارمانونو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلی دی ما واورېدو هغې ویل ضمیره شعرونو پورې سترګې دي د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچی ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په یو ګډوګي غوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د ستا سره یې قدر نشته ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني او چاته یې وویل ضمیر له بلا څنګه ورړم خنې هغه په سر خو نور خلک ځانونه وجني